أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. او هر کله چې موږ واغستو کلک لوز تاسو نه پورته که موږ په تاسو باندې د تور غر او وی موږ خذوا ما آتیناکم بقوة واخله یا کتاب چې موږ تاسو له درکړی دی په قوت سره واذکروا ما فیه او رعایت کوئ هغه احکام چې په دې کې دي لعلکم تتقون د دې لپاره چې تاسو ویریږئ د الله نه تقوادار شئ. ثم تولیتم من بعد ذلک بیا تاسو مخ وګرځو واوړېدئ پس د دې لوز نه فلولا فضل الله علیکم نو که نه وی فضل د الله تعالی په تاسو باندې ورحمته و رحمت د الله تعالی مهرباني د الله تعالی لکنتم من الخاسرین نو خامخه وی به تاسو د تاوانیانو نه. ربط د مخکې سردار چې مخکې آیات کې دعوت د ایمان او د عمل صالح یا خلقو ایمان راوړئ نیک اعمال وکړئ. نو اوس وایي چې یهودو تاسو نه صحیح ایمان راوړ او نه صحیح عمل وکړو بلکې د هغې په ځای باندې په تاسو کې نور خباثتونه پیدا شو د هغې د وجې نه تاسو مستحق د عذاب وګرځېدئ. د دې ځای نه اوس دا بل خطاب دی بني اسرائیل ته د هغه 82 نمبر آیت پورې په دې کې د دې خبرې بیان دی چې د اهل کتاب و یهودو کې ډېر عیبونه راجمع شوي دي نو څه یې په مشرانو کې او څه عیبونه په کشرانو کې. کوم چې مشرانو کې و نو هغه دا و چې لوز ماتوه ده په باره د کتاب د الله تعالی کې ثم تولیتم وانتم معرضون بیا تاسو مخ واړه او لوز مات کړه او د الله تعالی په احکام شرعیو کې حیرې کوله لکه وروستو راځي ولقد علمتم الذین اعتدوا منکم فی السبت فقلنا لهم کونوا قردة خاسئین. یقینا تاسو پیژنئ هغه کسان چې هغوی زیاتې کړی د خالي په ورځ باندې نو موږ هغو ته وویل چې شئ تاسو شادوګان ذلیله هغې واقعه په خپل ځای کې به راځي. دریم دا دی چې د دنیا لپاره قتل کوله په خلقو باندې بهتان او تهمت لګوله لکه لږ وروستو راځي وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فیها والله مخرج ما کنتم تکتمون. کله چې تاسو قتل که یو نفس بیا په هغې کې جګړې شروع کړي الله پاک راویستونکی او د هغه پټ شي چې تاسو پټ کړی و خدای پاک هغه غل ښکاره کړه او مړي په خپله حال ووی. څلورم دا دی چې د الله او د الله د رسول په حکمونو کې ټال مټول کوله دا د دوی د مشرانو ناکاره صفت و لکه لږ وروستو راځي وإذ قال موسی لقومه بیا وایي ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقره دغه آیات کې موسی علیه السلام قوم ته وویل چې تاسو غوا ذبحه کوئ نو دو پکې ټال مټول شروع کړو چې دا څنګه غوا ده دا زیړه ده که سره ده که سپینه ده او بوډۍ ده او که ځوانه ده دا به کوم ځای کې یي او په څو ده قیمت یې څه دی دا بحث شروع کړو. نو دا 15 عیبونه د دوی په مشرانو کې وو حالن کې د دې باوجود بیا به وي نحنو شعب الله المختار موږ د خدای غوره ډله یو دا هر څه چې دي دا زموږ دپاره مباح دي دا ټول مخلوق زموږ دپاره پیدا شوی دی دا ټول زموږ په خدمت کې لګېدل دي موږ یې که وژنو او که پرېږدو یا که مال ترې اخلو دا هر څه زموږ دپاره حلال دي جایز دي د خلقو د مال په خوراک کې په موږ باندې هېڅ ګناه نشته. نو دا خبرې به یې کولې
حالن کې دغه عیبونه پکې کوم چې کشرانو په هغې کې دا عیبونه چې تحریف معنوي به یې کوو د الله د کلام هغې له به غلط مطلب به یې راویسته د تورات نه خلقو ته به یې هغه مخکې کوو منافقت به یې کوو او تقلید کوونکي وو امیان وو او تحریف لفظي به یې کوو او د جنت دعوه به یې کوله سره د بد عمل نه کارونه یې خطا او موږ جنتیان یو نو دا هم په دې صورت کې لږ وروسته را روان دي نو د دې بني اسرائیل نه راواخله وروستو په دې سپاره کې تقریبا 50 عیبونه یې د دوی بیان کړي دي د دې یهودو نو دغه وجه وه چې د خلافت چې و اسلامي حکومت د دوی نه بیا منتقل شو هغه خلافت الله پاک بنو اسماعیلو ته ورکړو بني اسرائیلو نه لاړ نو اسماعیل علیه السلام په اولاد کې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم راغی او بیا هغه ته د ځمکې خلافت پیدا شو بیا د خلفای راشدینو ته دو خو د اسحاق علیه السلام په اولاد کې یعقوب علیه السلام په اولاد کې ابراهیم علیه السلام زوی اسحاق علیه السلام او د هغه زوی یعقوب علیه السلام یعقوب ته به اسرائیل وي دو بني اسرائیلو یعقوب علیه السلام اولاده دا بل شاخ دی او اسماعیل علیه السلام خو د یعقوب علیه السلام ترو نو په هغه شاخ کې چې کوم دی بیا وروستو پیغمبر راغی خلافت هغو ته میراو شو دا د دوی د ناکامۍ د وجې نه او د عدم عمل د وجې نه چې په دې باندې عمل نه کوم نو د دې وجې نه هغه حکومت خلافت هر څه ته لاړه نو دلته وایي چې وایذا اخذنا میثاقکم ورفعنا فوقکم الطور هر کله چې موږ واغسته کلک لوز پخه وعده ستاسو نه پورته که موږ په تاسو باندې تور میثاقکم نو دا کلک لوز د دوی د مشرانو نه اغوستی و او دوی په هغه خبرو باندې خوشحاله و ورفعنا فوقکم الطور موږ پورته که په تاسو باندې غر یې پې اوچت کړی و دا ولې دا ځکه چې دوی ته کله موسی علیه السلام د تور نه تورات راوړ او ورته وویل چې شابه په دې باندې عمل کوئ نو دوی وویل چې په دې باندې څوک عمل کولی شي په دې خو ګران احکامات دي دا موږ نشو منلی نو الله پاک جبریل علیه السلام ته وی دا غر پې پورته که نو غر پې هغه پورته کو دا غر داسې و لکه یو سپر غوندې یا چترۍ یا د وریځې په شان لکه وروستو چې بیا صورت عراف کې راځي واذ نطقنا الجبل فوقهم كانه ظلة هر کله چې موږ په دوی باندې غر پورته کړو گویا کې هغه غر په دوی باندې له پاسه چترۍ وه د چترۍ په شانتې پورته شوی نو دوی پوه شو چې خرابېږو دا غر را باندې غورځوي نو په سجده پرېوتله نو تورات میلاو شو د تورات باندې بیا دو عمل نه کوو دا ګران دي احکامات نشو منلی نو مخکې یو بې ادبي وکړه هغه اویا کسان چې ورسره تلي وو نو هغوی موږ خبرې د خدای پاک واورېدې خو موږ لیدلی نه دی نو ارین الله جهرتن موږ ته الله پاک په ښکاره او په ډاګه باندې وښایه چې موږ یې ووینو نو هغه خو الله پاک مړه کړه ویې وژل بیا الله پاک ژوندي کړه موسی علیه السلام زاري فریاد وکړه چې زه واپس لاړ شم دو په ما باندې الزام لګوي چې کسان دې بوتلو اویا کسان سرداران مشران هغه دې هلته پرېښود مړه دې کړه ته واپس راځې نو هغه ژوندي شو نو چې کتاب یې ورته راوړ دغه کتاب دی د الله طرف نه قانون میلاو شوی تاسو وایئ چې موږ لپاره قانون پکار دی نو هغه ما ته میلاو شو دوی چې وکتل احکامات پکې وکتل نو هغه ګران دو ته ګران ښکاره شو حالان کې الله پاک هغه احکامات نازلوي چې هغه د انسان د وسه وي هغه د طاقت نه بهر نه وي په اسلام کې څومره اساني ده یو سړی په ولاړې باندې مونځ کولی شي چې هغه ته وایي په ولاړې کوه چې په ولاړې باندې مونځ نشي کولی هغه ته وایي په ناستې یې کوه په ناستې نشي کولی په ملاستې یې کوه دغسې هم نشي کولی په اشاره باندې د سر په اشاره باندې کوه نو داسې احکامات نشتی په اسلام کې چې هغه سړی کولی نشي او خدای پاک په هغې باندې هغه مکلف کړي دوی منل خبره نه منله بانې یې کتې نو چې پوه شو چې اوس خو خرابېږو د له پاسه نه دا غر را باندې اتاوي نو سجده کې پرېوتل خو کږه سجده یې وکړه
یو سترګه د غر طرف ته کړه او یو سترګه باندې سجده وکړه. یو مخ چې کوم دی ویرېده که نه چې اوس که سر کته کړو نو دا غر را باندې تاویږي. نو اوس هلته غر ته هم کتل او کته یې سجده هم کوله. اوس هم یهودیان چې دي هغه وایي په دې یو طرف باندې سجده کوي او چې مونځ کوي عبادتونه خو دا ټول کوي، یهود هم کوي، نصارا او هندوان په دې خپلو مندرو په دې کې مونځونه کوي، عبادت کوي که نه. نو هغوی چې مونځ کوي نو دا یو طرف لګوي او دا بل طرف یې بر نه وایي او په دې باندې دا ډېره ښه سجده وایي، په دې باندې موږ بچ یو. نو تور بیا الله پاک پورته کړ. تور څه شی دی؟ تور کل جبل ذات نبت حسننا، هر هغه غر ته وایي چې په هغه کې ښکلې ګیاګانې دې ته وایي. او مجاهد ابو العالیه رحمهم الله هغه وایي چې تور په سریانۍ کې هر غر ته وایي، هر غر ته. دلته شاید عام غر ته مراد دی چې د دوی په خوا کې هغه په الله پاک پورته کړ. ځکه وروسته وایي واذ نطقنا الجبل فوقهما، کله چې موږ په دوی باندې غر پورته کړو نو هلته د تور خبره نه ده کړې، غر خبره یې کړله. نو غر عام غر و. او ابن کثیر دا قول غوره کړی دی. یا دا هغه خاص غر و تور چې موسی علیه السلام به د الله پاک راز لته هلته پې تجلي شوی و د خدای طرف نه. نو هغه غر دی. نو بیا یې ورته وایي خذو ما اتیناکم بقوة، ونسئ هغه چې موږ تاسو درکوو، کوم کتاب تاسو درکوو په طاقت سره. د طاقت نه مراد معنوي طاقت دی، بالعلم والعمل. دا راټینګ کوي په علم او په عمل سره، په دې ځان پوه کوي، عمل پې وکوي نو هله به کامیاب شئ. نو پته ولګېده چې د خدای کتاب هغه راټینګول غواړي په علم او په عمل سره، په دې کې کامیابي ده چې په دې باندې کلک ودرېږي او بې ادبي نه کوي. راټینګول چې کوم دی هغه په ښي لاس سره هم چې په ښي لاس باندې ونشي اتاوتې نه شي، دغه تختې وي په تختو باندې لیکلی شوی چې دا تې اتاوې دي شي چېرته. نو د دې وجې نه علما لیکي چې د قرآن ډېر ادب پکار دی، دا کته ایښودل نه دي پکار چې تخپه پې وانړئ. یا نور کتابونه اکثر یې هغه پې له پاسه ږدي خلک نو نور کتابونه پې نه ږدي، دا د خدای کتاب دی، د الله کلام دی، نو ټول نه له پاسه ایښودل پکار دی. نو چې څوک د دې خیال نه ساتي، ادب یې نه کوي، بیا د هغې د علم د هغه او د دې قرآن د برکاتو نه محروم به شي. د دې چې کوم خپل برکات دی هغه بیا نه میلاویږي. قتاده رحمت الله علیه وایي چې قوت نه مراد چې کوم دی هغه بالقوت ونې بقوتنا ای بجدنا، په ښه کوشش سره، ښه کوشش پې وکړئ او دا تورات راټینګ کړئ. نو ما اتیناکم نه مراد چې کوم دی تورات دی. واذکروا ما فیه لعلکم تتقون، او یاد کړئ هغه څه چې په دې کتاب کې دي، د دې دپاره چې تاسو وویرېږئ د الله نه، په تاسو کې تقوا پیدا شي. نو د دې نه دا معلومه شوه چې د الله کتاب چې کوم دی هغه په درس او تدریس باندې هغه ویل پکار دی. واحفظو نه دی ویلي چې تاسو دا یاد کړئ او بیا چې څه کوئ نو کوئ به نه واذکروا ما فیه لعلکم، په دې کې څه دي هغه یاد کړئ. نو اذکرو دې ته وایي چې یو زړه خبره سړي ته بیرته رایاده شي. لکه یو سړي ته مونځ معلوم دی چې دا مونځ فرض دی، خو قرآن کې د هغې ترغیب او د هغې په باره کې فضیلت واوري نو چې دا ډېر اوچت عمل دی، نو شوق پیدا شي، نو هغه خبره ورته یاده شي چې دا خو کول غواړي. نو اذکرو معنا دا شوه چې رعایت کوي هغه مسایل چې په دې کتاب کې دي، نو په تاسو کې به تقوا پیدا شي. حدیث کې راځي ان المؤمن خلق مفتنا توابا نساء اذا ذکر ذکر. مؤمن چې دی پیدا شوی دی په فتنه کې، په ده باندې ډېر زیات فتنې راځي. توابا ډېر توبه ویستونکی دی، او نساء خو ډېر هېرونکی دی، هېر ته هم ډېر زیات دي. اذا ذکر ذکر، خو کله چې ده ته خبره یاده کړی شي، یاد شي ورته ده چې څوک ورته خبره یاده کړي نو بیا ورته خبره یادېږي. نو دلته هم واذکروا ما فیه لعلکم تتقون، په دې کې چې څه دي دا تاسو ته موسی علیه السلام خو بیان وکړو، هغه راوړ. نو که تاسو ته پوهېږئ پیغمبر چې کوم دی هغه د کتاب تفسیر خلکو ته بیانوي. نو موسی علیه السلام خو ورته خبرې وکړې، خو اوس بیا وروستو بیا ګورئ دا تورات، نو په هغې کې به هغه خبرې تاسو ته رایادېږي، نو بیا به عمل کوئ. اوس دلته سوال دا دی چې دا الله پاک پې زور وکړو
په دوی باندې غریب یې پورته کو او مجبوره یې کړه ایمان ته وی ومنئ که نه منئ نو دا غر به په تاسو زه راغورځوم نو جبري ایمان خو خدای ته قبول نه دی په دین کې حضور نشته نو د هغې څه جوابونه علماو کړي چې یو دا دی چې یو اکراه ده او بل اجبار دی نو په اکراه کې اختیار باقی وي او په اجبار مجبوره کولو کې اختیار نه وي لکه د زنکدن په وخت کې ایمان راوړلو څه اعتبار نه وي او په دغه وخت کې دا انسان چې کوم دی بیا مجبوره شي که دی ایمان راوړي هما خو ایمان ولې څه فایده نه ورکوي او نو دا دلته په دوی باندې اجبار جبر کول مجبوره کول او الجا دا نه وه بلکې اکراه و اکراه کې بیا وایي سړی خپل هغه اختیار استعمالولی شي لکه ورته ووایي چې ته دا کار وکړه که نه کوې نو بیا به تا ته دا سزا میراویږي عذاب به دل در کومه نو دا انسان بیا په سوچ باندې مجبوره شي چې کوم خبره دته خوښه شي جو هغه وکړي یا کار وکړي یا وایي زه دا سزا باله راکړه خو دا کار زه نشم کولی دې ته اکراه وایي نو لا اکراه فی الدین اکراه او زور نشته په دین کې اکراه نشته نو یو دی اعمال او بل دا عقیده په عقیده کې زور نه او په د هر سړی په خپله خوښه باندې ایمان قبلولی شي او په اعمالو کې زور شته نو یو سړی ته په دې باندې مجبوره کولی نه شي چې کافر دی چې ته په زور باندې ایمان راوړه لا اکراه فی الدین یا بهر یو سړی ګرځي او دی کافره سیک دی هندو دی انګریز دی یهودي دی او ته لاس ته نیولی چې راځه جومات ته مانځه ټایم دی لمونځ وکړه نو دی په دغه باندې هغه کافر دی هغه دا نه مني لمونځ نو په ایمان یې هم نشي مجبورولی چې ته ایمان راوړه او که نه راوړي وجدم دی دا نشته لا اکراه فی الدین په دین قبلولو کې اکراه او زور نشته بل دی عمل نو په عمل کې چې کوم دی هغه زور شته چې یو سړی مسلمان دی او د هغې نه وروسته بیا دی عمل نه کوي لمونځ نه کوي روژه نه نیسي نو بیا به دی مجبورولی شي په دې باندې چې لمونځ اسلامي حکومت کې باقاعده د دغه د دې دپاره انتظام او نظام شته که نه چې په منځله به خلق راولي روژه باندې به رالګوي زکات نه ورکوي د هغې تپوس به کوي زکات به دغه شانتې خپل بچو له ښځې له کډې له نفقه خرچه نه ورکوي په هغې باندې مجبوري نو دی چې د اسلام نه فایدې اخلي نو دی به په اسلام باندې تاوان هم کوي که نه او په کافرو باندې دغه زور شي په هغو باندې هغو له صرف ترغیب دی ترغیب به ورکوي که ایمان یې راوړ ډېره ښه ده که ایمان یې رانهوړ نو دویم شق چې دی او اختیار دوته دا دی چې جزیه قبوله کوي ټیکسه دلته پاتې کېږي اسلامي حکومت کې نو بیا به ټیکس ورکوئ که دغه یې قبوله کړه ډېره ښه ده که دغه هم نه قبلوي نو بیا به ورته وویلی شي چې جنګ ته تیار شئ نو بیا به جنګ کوي اوس که دوی ووایي چې موږ جنګ نه کوو نو بیا به دغه ټیکس دی هغه به ورکوي او که مسلمانان شو ډېره ښه ده د دې وجې نه حدیث کې راځي واضربوهم علیها وهم ابناء 10 سنین خپلو ماشومانو ته تاسو حکم کوئ د مانځه کله چې هغه 7 کالو ته ورسي خو دا ماشومان بیا وهئ کله چې 10 کالو ته ورسي چې د 10 کالو شي نو بیا وهئ نو هلته دا اوس زور پرې راغی نو وهل پکې شته یا بل حدیث کې چې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې کوم خلق چې په کور کې لمونځ کوي او جماعت ته نه راځي امامتۍ ته زما زړه دا غواړي چې ځوانان را جمع کړم او هغو لرګي راوړي راټول کړي او بیا د دغه خلقو کورونه پرې اوسېږم نو دغسې خلق چې هغه اسلام قبول کړي د هغې نه وروستو احکامات نه مني عمل په هغې باندې نه کوي په هغو باندې باقاعده زور شته ځکه چې دا باغي دی یو کافر دی یو باغي دی نو باغي سزا چې کوم د هر د دنیا کې هم دغه شانتې معامله ده یو حکومت خپل قانون هغه قانون مطابق یو سړی ژوند تیروي جو هغه ته هغه مراعات هم میلاویږي دغه حکومت خو چې کله هغه د دغه قانون پابندي نه کوي نو بیا هغه وجلی کېږي هم هغه بیا سزا ورکوي که نه وجلی کېږي نو باغي او مرتد شو هغه چې کوم دی هغه به سزا ورکوي وجلی کېږي او کافر چې کوم دی هغه ګرځي بهر هغه ته څوک څه نه وایي که په جهاد شروع شو په هغې کې بیا وجلی کېږي هسې که ځانه کفر کوي نو د مسلمانانو به ورسره کار نه وي په زور یې نه شي مسلمانولی دا خو په دلیل باندې په ښو اخلاقو په دې باندې دا ټول کافر مسلمانان شي
نو رفعنا کې اشاره دي ته شو چې اے خلقو تاسو د الله په کتاب ځان پورته نه کو چې په هغې سره خلق الله پاک پورته کوي ځکه قرآن حدیث کې راځي ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويزعو به آخرین. الله پاک په دې کتاب باندې ډېر قومونه پورته کوي او ډېر قومونه په ذلیله کوي ښکته کوي. نو چې په کار دا وه چې په دې کتاب باندې تاسو ځان پورته کړی دی برتلی دی خو دغه خو تاسو ونه کړه نو تاسو ښکته پاتې شوی الله پاک د باندې دا غر پورته کړو ورفعنا فوقکم الطور په تاسو باندې موږ دا غر پورته کړو نو فوقکم لا پاسه ستاسو نه نو دا لا پاسه یعنی دا فوقیت چې دی دا حقیقي دی په دې کې تعویلونه کول نه دي په کاره دا غر پې پورته شوی ځکه وایز نطقنا الجبل کله چې موږ د ویښ نه پورته کړو غره نطق چې کوم دی هغه د ویښ نه پورته کول دی لګېږي یا رفعنا ویل دی پورته کول فوق لا پاسه او ذلتنا داسې الفاظ راغلي هغه د چترۍ په شان واقع بهم کانه واقع بهم گویا چې د غر په دو باندې ارتابېدونکی و نو دا د پورته کړی و د خپل ځای نه پورته شوی او دا خبره په تلمود تورات شرحه ده په هغې کې هم دغسې لیکل ده دا غر پې پورته شوی جوش انسایکلوپیډیا دا یو کتاب دی په هغې کې هم دغسې لیکل دی تفسیر ماجدي په حواله باندې دغه عبدالماجد دریابادي رحمت الله علیه هغه اول دغه انګریزو کرسچن و بیا روس مسلمان شو بیا هغه ته خو دغه ټول هر څه معلوم وو مخکې د هغو دین ورته معلوم وو دغه د تورات د دې ښه عالم و چې مسلمان شو نو دا ټوله قیسې هغه ته معلوم وي ښه تفسیر ماجدي لیکل دی هغې کې دغه خبرې کړي او عبید الله سیندي رحمت الله علیه هغه هم اول هندو وروسته مسلمان شوی دی او لاهور کې دغه چې کوم غټ عالم احمد علي لاهوري دی هم هندو دی بیا مسلمان شوی دی بیا لوی خدمت یې دین کړی دی هغه خو صاحب کشف سړی و په قبر باندې به چې ودرېده نو پکې به حالات معلومېده چې په دې قبر کې الله پاک دې سړي ته دې مړي له عذاب ورکوي که ثواب ورکوي نو په دې کې معجزه وه د موسی علیه السلام او د الله پاک د قدرت نښه وه چې د ځمکې نه غر د چترۍ په شانتې پورته کړو لعلکم تتقون د دې لپاره چې تاسو تقوادار شئ په تاسو کې یره پیدا شي د خدای نه ویرېږئ د ټولو عباداتو اصل مقصد چې دی هغه تقوا ده که سړی مونځ کوي که روژه نیسي که حج کوي که زکات ورکوي او که عمل کوي په کتاب باندې د الله په کتاب باندې په احادیثو باندې نو د هغې ټولو مقصد دا دی چې لعلکم تتقون تاسو تقوادار شئ د خدای نه ویرېږئ نو ثم تولیتم من بعد ذلک بیا تاسو مخ وګرځو د دې نه وروستو د دغه لوز نه وروستو نو که فضل د الله پاک په تاسو باندې نه وی او رحمت د الله پاک نه وی لکنتم من الخاسرین تاسو به وایئ د تاوانیان نه ثم تولیتم نو څنګه دو واوړېدل نو هغې تشریح بیا وروستو په 93 نمبر آیات کې راځي قالو سمعنا وعصینا دوی منګه خبره ومنله وعصینا منګه نافرماني وکړه واورېده منګه خو وبنوی نه نو اول کې منلې وه بیا وروستو د هغې مخالفت شروع کړو نو بیا تاسو واوښتئ د هغې نه که د الله پاک فضل نه وی فضل د الله پاک دا دی چې هغه توفیق د توبې دی او رحمت چې کوم دی هغه توبه قبلول دی که خدای پاک تاسو له د توبې توفیق نه وی درکړی او ستاسو توبه یې قبوله کړی نه وی لکنتم من الخاسرین تاسو به تاوانیان نه وی یا بعضې وایي چې فضل د الله قرآن دی او رحمت چې دی هغه پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم دی وروستو بیا الله پاک دا کتاب قرآن نه وی رالیږلی او آخري پیغمبر یې نه وی رالیږلی نو تاسو او په تاسو کې څه خلق مسلمان شوی نه وی ډېر تاوانیان شوي به وایي نو په دغه یهودو کې ډېر خلق بیا مسلمان شوی لکه څنګه چې نصارو کې مسلمان شوي عبدالله بن سلام رضی الله عنه هغه د تورات عالم او یهودي مسلمان شو عدي بن حاتم رضی الله عنه نصراني حاتم طایی زوی و هغه غټ سخي چې یادېږي هغه زوی و هغه نصراني و د عیسی علیه السلام په مذهب باندې نو چې کله ورته د اسلام محاسن خوبیانې دا معلومې شوې نبي علیه السلام سره ملاقات وشو نو بیا مسلمان شو نو که د الله پاک فضل او رحمت په تاسو نه وی لکنتم من الخاسرین نو تاسو به تاوانیان شوي وئ نو خدای پاک د باندې غټ فضل او رحم وکړو سره د نافرمانۍ نه چې تاسو نافرماني کوله
او بیا الله پاک چې کوم دی هغه تاسو معاف کوي، تاسو ته څه ونه وي او استثاري عذاب د باندې را نه واسطه چې په یو ځل تاسو ټول تباه کړي وي. دا د خدای رحم دی. او دا داسې لکه یو سړی بیمار دی هغه دوايي نه خوري، نو ډاکټران او د هغه خپل خپلوان هغه په زور ورته هغه دوايي اچوي، هغه ورته وایي چې دی ښه شي که نه، او د هغه د طبیعت نه مني، دوايي نه خوري. خو دا نور ټول کسان چې کوم دی هغه لګیا شي دی په څه طریقه باندې دوايي وخوري چې دی ټیک شي، برابر شي. نو ستاسو نه منله چې موږ ټیک شو، خدای د باندې په زور دا کار کوو او کله د باندې غر پورته کوي او کله چې کوم دی هغه د باندې مرګ راولي بیا ژوندي کوي. نو دا د دې لپاره چې دوی راه راست راشي ومني، د خدای دا کتاب ومني. وإذا اخذنا میثاقکم، او هر کله چې موږ پورته کړو، وإذا اخذنا میثاقکم، او هر کله چې موږ واغسته پخه وعده ستاسو نه، ورفعنا فوقکم الطور، پورته کړو موږ په تاسو باندې د طور غر، خذوا ما آتیناکم، ونیسئ واخلئ هغه کتاب چې ما تاسو له درکړی دی، بقوة طاقت سره، واذکروا او یاد کړئ ما فیه هغه احکامات چې په دې کې دي، لعلکم تتقون، د دې لپاره چې تاسو ویریږئ د الله نه. ثم تولیتم من بعد ذلک، بیا تاسو واوړېدئ او مخ وګرځئ د دې لوظ نه وروستو. که چېرته نه فضل د الله پاک په تاسو باندې ورحمته او رحمت د الله پاک لکنتم من الخاسرین، نو وایي به